سلامونه ګرانو زده کوونکو، تاسو د کیمیا څلورم لیکچر لیدونکي یاست او په دې لیکچر کې به زه تاسو ته د تعاملونو ډولونه د دریم څپرکي ادامه یعنې د شپږ دېرشمې صفحې نه اخواته مونږ په تېر لیکچر کې ویلې چې تعامل څنګه سرته رسېده، معادله څه وله. نو په دې کې به ووایو چې تعاملات څه ډولونه لري، کوم ډولونه دي. نو یو په یو به ووایو. نو عنوان دا د تعاملونو ډولونه په عمومي ډول کیمیا چې دا تعاملونه چې دي دا په څلور ډوله دي. نو زه به تاسو ته په څلور واړه ولیکم او ډېر لنډه تشریح غواړي، ډېر اوږد نه ده. لومړی ډله چې دا جمعي تعاملونه دي، جمعي تعاملونه. دویم یو چې دا تجزیوي تعاملونه او دریمه برخه چې دا تعویضي تعاملونه. آخرینه یو چې دا هغه احتراقي تعاملونه. نو موږ په عمومي ډول تعاملونه چې دي په دې څلور ډولونو ویشل شوي دي. جمعي څه شی ده؟ څنګه چې د نوم نه معلوم ده، جمعي تعاملونه په دې تعاملو کې یا لنډ ډول به ولیکم، عناصر یو ځای کېږي. څو اتومه د عناصر راوستل کېږي سره یو ځای کېږي. مثال چې ستاسو کتاب کې دلته ذکر شوی ده، ویل شوي دي چې په صفحه اووه ده ویل شوي دي چې کلسیم اکساید یو چونه ده چې اوبه نه دي وررسېدلې، یعنې مړه چونه هغه ته وایي کلسیم اکساید. دا یې اخیستل شوی جمع کړی ده د اوبو سره، H2O سره چې لاسته راغله ده هغه کلسیم اکساید چې د اوبو سره تعامل کړی ده. نو ستاسو هغه کې اوبه رسېدلې چې یعنې هغه چونه چې هغه ته اوبه ورسېږي، نو کلسیم هایدروکساید لاسته راځي چې دا خپله یو القلي ده چې تاسو به په اتم ټولګي کې لولئ. کلسیم اکساید د اوبو سره یو ځای کېږي، دا یوه مړه چونه ده، یعنې اوبه نه دي ورسېدلې. وچه چونه ده چې اوبو سره تعامل وکړي، اوبه رسېدلې چونه کلسیم اکساید یو القلي لاسته راځي. نو دا د جمعي تعاملونه سره یو ځای کېږي. خو عادي مثال یې چې مونږ د تېرو هغو کې ویلې هایدروجن د اکسیجن سره یو ځای کېږي، د خپله مثال شو. تجزیوي چې دي یو مرکب په عناصرو تجزیه کېږي. نو د څنګه نوم نه چې معلوم ده، جمعي کې مونږ د جمع کېږي، تجزیوي کې تجزیه کېږي. ستاسو کتاب کې چې کوم مثال راوړی ده هغه د سیمابو اکساید ده، HG خپله سیماب ته وایي. په دې هیله چې تاسو هغه جدول ویلي نو دلته به تاسو ته کوم مشکل نه وي. HG سیماب ته وایي. د سیماب اکساید باید چې کله په یو تیوب کې واچوئ، تجربي تیوب کې لږه تودوخه ورکړئ، نو اکسیجن د ګاز په ډول ترې ځي او په بیخ کې چې دا سره رنګه مایع پاتې کېږي چې هغه خپله سیماب ده. نو راځو دلته چې کله تجزیه کېږي بېرته په HG یعنې سیماب او اکسیجن باندې تجزیه کېږي. نو مونږ ویله چې دا سره یو ځای کېږي. جمعي تعامل کله چې سره جدا کېږي تجزیوي تعامل. تعویضي تعامل څه شی ده؟ تعویضي تعامل کې یو اتوم د بل اتوم ځای نیسي. یو اتوم د بل اتوم ځای نیسي. لکه څنګه زه تاسو ته مثال در کومه، ستاسو په کتاب کې تعویضي تعاملو ته اوبه او سودیم چې کله به سره یو ځای کېږي، سودیم کله چې H2O سره یو ځای کېږي، نو لاسته څه شی راځي؟ هایدروجن او سودیم چې دا تاسو به ووایئ چې ولې دوی سره ځایونه بدلوي، دا به جګسم په کې ځکه چې دوی ولانس چې دا یو بل سره یو شی دي، یعنې دم مثبت یو د دام، نو دوی یو بل سره ځایونه بدلوي. داسې لاسته راځي چې سودیم 2O یعنې سودیم اکساید او جمع هایدروجن. نو دغه شو چې ځایونه تبدیل شو. دلته به زه ولیکم چې دا ځای دلته راځي او دا دلته ځي. نو په دې تعامل کې سودیم د اوبو سره یو ځای کېږي. سودیم او هایدروجن چې دا د خپل ځایو کې ځایونه بدلوي. تعویض یعنې خپل نوم نه ده کې هم معلومي. تعویض یعنې ځایونه بدلول. تعویضي تعامل سرته رسېږي. سودیم اکساید یو اکساید له لاسته راځي، سره هایدروجن خپل ازادېږي. بل آخري تعامل چې ډېر ساده تعامل ده، دا احتراقي تعامل ده. احتراقي تعامل د اکسیجن سره
د موادو چټک تعامل ده. دا چې دا موږ دا هر څه چې سوځو دا احتراقي تعامل شو. احتراق خپله سوځېدو ته وایي. نو د اکسیجن سره مواد چټک اکسیجن دا معنا څه ده چې که چیرې موږ اکسیجن نه وي هېڅ شی نه سوځي. تاسو یو شمع ولګوئ په سر ګیلاس کې یعنې اکسیجن پرې بند کړئ هغه خاموشه کېږي یعنې ګل کېږي. نو احتراقي تعامل کې اکسیجن ځکه ذکر شوی بغیر له اکسیجن شی نه سوځي. نه هر شی چې اکسیجن سره تعامل کوي یو جرقې سره نو هغه سوځي. نو که چیرې تاسو دې ته هم ور ونیسئ د هغه اکسیجن په شتون کې دا سوځي او په بل ډول موادو تبدیلیږي. نو احتراقي تعامل خپله همدا سوځېدو ته وایي. نو ستاسو په کتاب کې چې راوستی ده هغه د احتراقي تعامل کې د سوډیم چې دا خپله چې کله په آزاده فضا کې وای تاسو پرېږدئ دا به په د هغه په زنګ وهي یعنې همدا خپله یو تعامل شو هم د سوځېدو یو ډول ده خو هغسې نه چې یو تاسو ته یو اور جوړ کړي. نو تاسو ته به زه ښه مثال درکړم دا ګاز چې تاسو کور کې سوځوئ CH4 ده دا په نهم صنف کې تاسو لولئ میتان ده. دغه میتان چې کله د اکسیجن سره تعامل کوي د یوې جرقې سره دا علامه د جرقې ده یعنې یو جرقه چې کله ورکړي نو وروسته هلته کاربن ډای اکساید اوبه او انرژي چې هغه ولې ازادېږي هغه به تاسو ولئ خو یعنې دا سوځي. نو دا خپله ټول هغه تعاملونه لري چې د اکسیجن سره. نو موږ په دې کې تعاملونه لرو جمعي د نومونو څخه یې معلومېږي. هېڅ تعریف ته ګورئ تاسو جمعي تعامل یعنې جمع کېږي څو عناصرو سره یو ځای کېږي. تجزیوي تعامل یعنې تجزیه کېږي یو مرکب اخیستل کېږي په څو برخې. دا یو خپله یو مرکب دی یعنې دوه دانې سره یو ځای شوي دي. په دې کې دا دواړه سره جدا شول یعنې تجزیه. دا دواړه دي سره یو ځای شول جمع شول. جمعي تجزیوي دی او بل معکوس. تعویضي څه شی ده؟ مثال دا دوه سره یو ځای دي دا دې خوا نه راځي دوی سره تعامل کوي. دا د سور ځای نیسي یا دا تعویض شو. دا مرکب یو تعامل انجام شو تعویضي. او احتراقي تعامل یعنې د هر شي سره چې اور اخلي یا د اکسیجن سره چټک تعامل یعنې تیز تعامل دا خپله احتراقي تعامل شو. نو ګرانو زده کوونکو ستاسو دویم عنوان چې دا د کیمیاوي معادلو توزین ده. توزین خپله برابرولو ته وایي د تعامل دواړو خواو برابرول دي. د یو تعامل دواړو خواو برابرول دي. خپله توزین د یو تعامل کې دواړو خواو برابرول دي. نو که چیرې غواړي چې یو معادله توزین کې یعنې دواړو خواو نه د هغه د اتومونو شمېر برابر شي باید د هغه دواړو خواو سره برابر او برابر کې چې هغه قوانین لري ځان ته. نو لومړی مثال چې تاسو ته ورکړل شوی ده هغه کاربن د اکسیجن سره چې تاسو لومړی لیکل شوی ده تعامل یې ورکړی ده. کاربن سره ځکه دلته دوه لیکل کېږي اصلي په طبیعت کې اووه عناصر دي چې هغه په خپل مخ کې داسې دوه خوري چې هغه دلته زه درته لیست کومه چې اکسیجن ده هایدروجن ده نایتروجن ده کلورین ده فلورین ده برومین ده او آیودین ده. دا هغه عناصر دي چې په مالیکولي عناصر ورته وایي. دا ځان سره نوټ کړئ چې ډېر مهمه نقطه ده مالیکولي عناصر. مالیکولي عناصر نو دا عناصر دي چې دوه خوري په خپل مخ کې. نو دلته ځکه دوه ورکړل شوی دی یعنې دوه په طبیعت کې پیدا کېږي داسې یو بل سره چسپېدلي پیدا کېږي. نو دلته کاربن د اکسیجن سره یو ځای کېږي. لاسته راځي کاربن ډای اکساید. اوس ګورو دلته مخکې له مخکې زه تاسو ته وایم د اکسیجن مخکې دوه ده د کاربن یو دلته هم ده دلته هم ده. که اکسیجن دلته دوه دلته یعنې دا مخکې د مخکې برابر ده بل هېڅ ضرورت نه لري. نو دا خپله د معادلې توزین ده. نو راځو بل مثال دلته ورکړی ده. ستاسو بل عنوان یې ورکړی چې د ساده تعاملونو ښودنه ده خو هماغه تعامل یو وایو او بل توزینوو. هم توزین داسې پکې تکراروو هم پکې تعامل تاسو ښیم چې څنګه ترسره کېږي. نو تاسو ته به بل درس کې ساده تعاملونه ښودنې دي. لومړی هغه چې ورکړی هایدروجن اکسیجن چې ما تاسو ته ډېر مثالونو کې هماغه کړی ډېر ساده ده. هایدروجن چې مخکې دوه خوري داسې اکسیجن سره یو ځای کېږي. دا هم ځکه د مالیکولي عناصرو څخه ده. لاسته راغلی H2O. ښه دلته ګورو د هایدروجن څنګه یو ځای کېږي د اکسیجن سره. اکسیجن چې دا خپله شپږ عنصر لري خپل ځان پوره کولو لپاره دوه نور ته لري چې دا په اتم صنف کې تاسو لولئ نو دوی سره یو ځای کېږي خپل عناصر پوره کوي خپل الکترونونه پوره کوي. نو تاسو اتم صنف کې لولئ یوازې ته وایم چې د هایدروجن اکسیجن یو ځای تعامل په یوه جرقې سره اوبه لاسته راځي. نو ګورو هایدروجن شمېر دلته هم ګورو هلته هم ګورو دواړو خواو کې سره پرتله کوو او توزینوو. نو توزین درس دلته ډېر ښه تکرارېږي. دلته دوه دانې هایدروجن دي دلته هم دوه دي. اکسیجن ته راځو. اکسیجن دلته دوه دي خو دلته چې هېڅ نه ولیکل شو هغه د یو معنا ورکوي یعنې یو دي. نو اوس د توزین لپاره څه کوو؟
د دغه دوه کولو لپاره دلته هېڅکله د دوه نشي لیکلی که دلته دوه ولیکه دا غلط ده دوه هېڅکله د یو عنصر مخ ته ته نشي لیکلی تر څو دې خواته نه یعنې په دې حالت کې هېڅکله چې ته غواړې یو توزین کې د یو عنصر مخکې ته دوه نشي لیکلی په توزین کې که خپله په معادله کې هغه جدا خبره ده که په توزین غواړې نو هغه کې مخکې لیکل غلط دي نو دا موږ پاکو راځو د ټول فورمول یعنې ټول مرکب شاته دوه لیکو دغه دوه هم د هایدروجن پورې اړه لري هم د اکسیجن پورې مهمه نقطه دا ده چې هم دا د ده پورې اړه لري هم د ده پورې نو چې دا د پورې اړه لري دلته اکسیجن شمېر برابر کړه اکسیجن دوه اکسیجن دوه شو خو یو شی مشکل پیدا کړ 2 ضرب 2 څلور کېږي نو 2 ضرب 2 څلور شو هایدروجن څلور دلته دوه دانې دي نو د دې لپاره هم د هایدروجن شاته بیا موږ ویل چې دلته نشو اضافه کولی نو دلته دوه اضافه کوو نو اوس ګورو 2 ضرب 2 څلور دانې اکسیجن دوه دانې دي دلته هایدروجن څلور اکسیجن دوه یعنې دواړو خواو کې ټول اتمونه H2 جمع اکسیجن 2 جمع 2H2O نو اصلي د اوبو معادله چې شو دغه ده توزین شوی برابر شوی ده د دواړو خواو وزنونه هر څه سره برابر دي نو خپل توزین د دې معنی ورکوي چې دواړو خواو وزنونه سره برابر شي نو دا لومړی مثال او لومړی تعامل چې تاسو کتاب کې ذکر شوی و اوس دا تخته پاکوم دویم هغه ترازو چې څه ویل شوي دي کاربن او اکسیجن تعامل کاربن چې ده د اکسیجن سره دوه تعامله کوي کاربن جمع اکسیجن لاسته راځي دوه خوري دلته کاربن ډای اکساید او کاربن له اکسیجن سره کاربن مون اکساید لاسته راوړي چې دا دوه څه فرق کوي دا به زه تاسو ته وایم یو کاربن خپله زغاله ته وایي چې دا به تاسو په دې نه وروسته په آخري لیکچر د کتاب په آخري درسونو کې وایي یو زغال ده کاربن دا که چیرې مکمل ډول وسوځي کوم ګاز چې تولیدوي هغه کاربن ډای اکساید ده یعنې دوه اکسیجن هغه سره یو ځای کېږي او کاربن مونوکساید کې څه فرق کوي کاربن مونوکساید کې چې یو خطرناکه غاز ده کاربن ډای اکساید هغه غاز صحیح ده چې هغه مونږ که چیرې بدن ته ننوځي خطر یو څه تاوان لري خو که چیرې کاربن مونوکساید ننوځي هغه حالت ته چې ځینې وایي سر یې نیول شوی ده او د مرګ سبب هم د ځینو کېدای شي ځکه دا ډېر خطرناکه ده یعنې زغال نیمایي سوځېدلي دي نیم نه دی سوځېدلی خپله کاربن زغال ده نیمایي سوځېدلی نیم اکسیجن ورسېدلی نور نه ده ورسېدلی دې ته وایي کاربن مونوکساید توزین ته راځو کاربن ډای اکساید لومړی کې مونږ ورته ویلې دوه اکسیجن دوه اکسیجن یو کاربن دا یعنی توزین ده اوس راځو کاربن مونوکساید ته ویلې اکسیجن دوه خوري چې دوه خوري بیا دلته یو دوه ورکو مونږ په دې ډول وویلې چې دا معادلې مخکې نشو خو دا خپله دوه خور ده یعنې دې عناصرو څخه باید دوه ورکړي او بل مې دا ویلې چې اکسیجن یو ورسېدل خو په توزین کې دا ډول نه ده باید دوه خور بېرته خپل دوه ونیسي نو دلته یو دوه ورکوو چې کله دوه ورکو دې خواته اکسیجن یو ده د دې اکسیجن دوه کولو لپاره موږ ویلې دلته دوه چې ورکوي دا غلط راځي نو دلته هېڅکله نشو ورکوی د معادلې شاته ورکوو دوه نو دا دوه د هم د ده شو هم د ده دوه اکسیجن د اکسیجن سره برابر شو خو یو مشکل ده دلته چې دا هم د پورې اړه لري معنا دا چې اوس کاربن هم دوه شو نو چې کاربن دوه شو د کاربن شاته هم یو دوه ورکوو نو دا معادله هم توزین شو اوس بیا زه ولیکم دوه کاربن جمع اکسیجن دوه مساوي راځي دوه کاربن مونوکساید نو دا هم شوله چې هغه معادله ده چې د کاربن مونوکساید صحیح معادله ده دا چې دا ناتکمیله ده هېڅکله د تکمیل معادله شو تر څو هغه مونږ توزین کړي نه نو ستاسو د کتاب دویمه معادله دا وله دریمه معادله ستاسو په کتاب کې چې ذکر شوی ده د نایتروجن او هایدروجن تعامل یې درته ښودلی ده نایتروجن چې ده هم د دغه عناصرو څخه ده او هایدروجن هم نو لیکو نایتروجن جمع هایدروجن ستاسو د کتاب په 250مه صفحه کې دا راغلی ده چې دا یو مرکب چې امونیا نومیږي لاسته راوړي نایتروجن هم ګوره دوه خوري په خپل مخ کې یو دا عنصر ده یو هایدروجن ده چې لاسته راځي NH3 ده NH3 دا یو امونیا ده امونیا ګاز ده چې تاسو به دا په اتم صنف په دسرو په فصل کې وایي چې سرې څه دي او هغه کې به تاسو په تفصیل ډول خو دلته دونه پوه شئ چې دا لاسته راغلی شی چې دا امونیا نایتروجن دوه خوري دلته نایتروجن دوه دانې دلته یو دانه ده هایدروجن دوه دانې هلته درې دانې دي دلته څه ډول کار کوو نایتروجن دوه کولو لپاره دلته موږ یو دوه دلته اضافه کړو دا غلط ده په هیڅ ډول دلته نشو اضافه کولی ځکه دا زیات تکراروم چې تاسو کوم مشکل سره بیا مخ نه شئ په دې توزین کې نو دا دلته اضافه کوو
اوس دوه دانې نایتروجن او دوه نایتروجن نایتروجن شمیر موږ برابر کړو. اوس ګورو دلته دوه هم د پورې اړه لري هم د پورې، نو چې د دوه نایتروجن شو دلته یو مشکل جوړ کړ چې 2 ضرب 3 شپږ هایدروجن هم کړل. دا 2 ضرب 3 شپږ هایدروجن هم کړل. نو 2 3 شپږ چې کوو نو غواړو چې دلته هم شپږ کو نو باید شاته یو 3 ورکړو چې ضرب 2 شي او شپږ شي. نو دا شوله توزیع شوې. لاندې پاکنویس نو دا مراحل سره که چیرې تاسو مخکې لاړ شئ توزیع ډېر ساده کېږي. نایتروجن 2 خورو هایدروجن هم دا ډول. نو اوس شمیر برابر ده. تاسو کتلی شئ 2 نایتروجن 2 نایتروجن شپږ هایدروجن شپږ هایدروجن. نو امونیا صحیح معادله چې دا هغه دا ده او دا ځان سره هره معادله توزیع شوې او دا ډول هر یو سټپ په سټپ تاسو وګورئ او ولیکئ تر څو اسانه شي. نو تاسو په کتاب کې ګورو چې بله معادله شته ده. آخري معادله ده سودیم او کلورین سره یوځای کېدل دي. سودیم او کلورین اول خپله معادله لیکو. سودیم په ان ای ښودل کېږي جمع کلورین لاسته چې کوم څه راځي سودیم کلوراید ده. ها مخکې نه چې سودیم کلوراید کمان تاسو ته سودیم کلوراید ښیم چې یو د مالیکولي عناصرو څخه ده، یعنی باید دلته یو 2 وخوري. نو مخکې دا یو 2 ځان سره لري او سودیم دغه عناصر نه ده نو ځکه ورته مخکې نه لیکو. نو راځو ګورو سودیم د کلورین سره تعامل کوي دلته سودیم کلوراید لاسته راځي. اوس ګورو سودیم یو دانه سودیم یو دانه کلورین 2 دانې کلورین یو دانه. دلته یو مشکل لري توزیع ته باید ضرورت لري یعنی توزیع باید شي. نو ګورو د دې 2 کول لپاره موږ وایو دلته 2 اضافه کول نشته. 2 اضافه کول د کلورین مخکې غلط ده. نو دا ځان سره باید تاسو نوټ کړئ چې مخکې دلته نه اضافه کوی شو نو شاته اضافه کوو. کله چې شاته اضافه کوو دا خو دواړو پورې اړه لري، هم د سودیم د کلورین. کلورین شمیر مو مساوي کړو 2 کلورین خوا دې خوا خو سودیم مو مشکل جوړ کړ 2 سودیم شو. نو سودیم یو دلته ورته اضافه کوو 2 نو دا هم توزیع شوی معادله شوه. تاسو دلته زر ته پاک لیکم 2 ان ای یعنی 2 سودیم کلورین جمع لاسته راغلی ده 2 ان ای یعنی 2 سودیم کلوراید. دا خپله دې تعامل چې ده د خوړو مالګه لاسته راځي. د خوړو مالګه د سودیم او کلورین د تعامل څخه لاسته راځي. د خوړو مالګه هغه مالګه چې په کور کې استفاده کوئ د سودیم او کلورین دا تعامل څخه لاسته راځي. نو تاسو په دې کتاب په دې فصل کې هم نور څه نه دي پاتې. دا و چې مهم هغه مشهور تعاملونه و چې تاسو په لومړیو کې باید دا زده او په نورو صنفو کې به درد خوري. نو د دې لیکچر پای همدغه ځای و او په دې هیله چې دا درس مو زده شوي توزیع. نو تاسو کور کې زیات تمرین کې دا ډېر ساده درس ده او که چیرې کوم سوال درته پیدا شو کوم تعامل کې تاسو پوه شوي نه یاست تاسو په کمنټ کې راته ولیکئ او د ویډیو لایک مه هېروئ.